سلطان عامر یو ډیر زیات مالداره او طاقتور بادشاه وي، خو د هغه دا کمزوري وي چې هغه د خپل قسمت نه ډیر زیات یریږي. یوه ورځ چې هغه په خپل دربار کې ناست وي نو هغه اعلان وکړي چې که چا هم ماته زما او د سلطنت د قسمت په باره کې وویل نو زه به هغه لا په خپل سلطنت کې شاهي عهده ورکوم. د بادشاه قاصدان دا پیغام په ټول ملک کې خور کړي. دا خبر ډیر زر یو بزرګ ته ورسی کم چې په ځنګل کې ځان لا په عبادت کې مشغول وي. هغه هم د ټولو نجومیانو سره د بادشاه دربار ته راشي او ټول نجومیان بادشاه ته د قسمت په باره کې وایي، خو بادشاه د چا د خبرې نه هم مطمئن نشي او په اخره کې هم هغه بزرګ د بادشاه مخې راشي او بادشاه ته وایي چې ما سره یو داسې کتاب دی چې د هغې په لوستو سره به تا ته د مخکې نه د قسمت باره کې پته لګي، خو دې سره به ستا ژوند ډېر زیات ګران شي او ستا ژوند به همیشه په غم کې تیریږي. بادشاه چې د بزرګ دا خبره واوري نو ډېر زیات خوشحاله شي او بزرګ ته وایي چې ما ته دا کتاب په هر قیمت پکار دی. بزرګ بادشاه سره واده وکړي چې زه به تر سبا پورې تاله هغه کتاب راوړم. بادشاه د بزرګ د خبرې نه مطمئن شي او ټوله شپه د هغه کتاب باره کې سوچونه کوي. هر کله چې سحر شي نو هغه بزرګ دربار ته راشي او بادشاه له هغه د قسمت کتاب ورکړي او هغه ته وایي چې دا کتاب همیشه په تنهایی کې ګوره او که چېرې هم دا کتاب تا سره بل چا ولیده نو دا کتاب به ستانه غیب شي. او دویم دا چې په دې کتاب کې تا ته کله هم د چا د قسمت باره کې پته ولګي نو ته به هغه خبره هغه کس ته نه کوې، ګینې دا کتاب به بیا د هغه کس په قبضه کې شي او نه به ته دا کتاب لوستی شي. بادشاه بزرګ ته وایي چې زه به ستا په دواړو خبرو عمل کوم او بزرګ لا په خپل سلطنت کې د وزیر عهده ورکړي. خو بزرګ د هغه عهدې نه انکار وکړي او دوباره ځنګل ته ورشي او په خپل عبادت کې مشغول شي. څو ورځې پس د بادشاه زوی پیدا شي او په محل کې هر طرف ته خوشحالیانې شروع شي او د مبارکۍ دپاره د لرې لرې نه بادشاهان او شهزادګان راځي. بادشاه او ملکه د خپل زوی نوم حمزه کیدي او هغوی دا سوچ کوي چې هغوی به د خپل زوی واده د یو داسې بادشاه لور سره کوي کوم چې ډیر زیات مالداره او طاقتور وي. یوه ورځ چې بادشاه خپل زوی حمزه وویني نو هغه ته هغه د قسمت کتاب رایاد شي او هغه د محل یو کمرې ته ورشي او هغه کتاب راوالي او د هغې لوستل شروع کړي. بادشاه د هغه کتاب لوستو کې مصروفه وي چې د هغه نظر په هغه کتاب کې په یو صفحه ولګي چې په هغې کې لیکلي وي چې د امیر بادشاه زوی حمزه به یوې داسې جینۍ سره واده کوي کومه به چې ډیره زیاته ښکلې، ایمانداره او عقلمنده وي. بادشاه چې دا هر څه وویني نو ډیر زیات خوشحاله شي، کتاب بند کړي او د هغه کمرې نه خپل دربار ته ورشي او دا اعلان وکړي چې سبا ما د ټول ملک د عوامو دپاره د روټۍ پروګرام کړی دی. د بادشاه قاصدان په ټول ملک کې دا خبر خور کړي او بله ورځ د ملک ټول عوام د بادشاه پروګرام لا راشي. دغه شان وخت تیریږي او یوه ورځ بادشاه بیا هغه کمرې ته ورشي او چې هغه کتاب ګوري نو په هغې کې لیکلي وي چې د امیر بادشاه زوی واده به چې کومې جینۍ سره کیږي نو هغه به د جمعې په شپه یو غریب زمیندار په کور کې پیدا کیږي. بادشاه چې دا خبره واوري نو ډیر زیات پریشان شي او ډیر په غم او غوسه کې خپلې کمرې ته ورشي. ملکه چې د بادشاه نه د هغه د پریشانۍ باره کې تپوس وکړي نو هغه ملکې ته ویل غواړي خو هغه ته د بزرګ خبره رایاد شي او زر خاموشه شي او ټول غم په خپل ځان تیرول شروع کړي. هر کله چې د جمعې شپه شي نو بادشاه د عامو خلکو کپړې واچوي او د هغه جینۍ په تلاش کې وځي او د لږ سفر کولو نه پس هغه د یو کور خواله ورسي او د هغه کور مالک یوسف کوم چې یو زمیندار وي د خپلې ښځې مریم سره په پټو کې په کار کې مصروفه وي او د هغه ماشومه لور په کور کې پرته وي. بادشاه هغه ماشومه راواخلي او د هغه ځای نه را روان شي. د لږ سفر کولو نه پس بادشاه د یو سیند خواله ورسي. د بادشاه زړه ډیر زیات یریږي خو هغه ماشومه راواخلي او هغه سیند ته یې غورځوي او د هغه ځای نه لاړ شي. هم په هغه سیند کې
بل طرف ته عبدالرحمن نومي یو کس ناست وي او میان نیسي چې د هغه نظر په هغه ماشومه ولګي نو عبدالرحمن هغه ماشومه د اوبو نه راوباسي او خپل کور ته یې بوځي. د عبدالرحمن ښځه د هغه د لور د پیدایش په وخت کې وفات شوې وي او هغه خپلې لور رضیه سره اوسیږي. رضیه چې هغه ماشومه ویني نو ډیره زیاته خوشحاله شي او د خپل پلان نه هغه ماشومه واخلي. رضیه هغه ماشومه ډیره په مینه او محبت سره لویوي. هغې ته سبق هم ښایي او د هغې تربیت ډیر په ښکلې طریقه کوي او د هغه ماشومې نوم اسوا کیږي. دغه شان 18 کاله تیر شي او اوس یوه ډیره ښکلې ایمانداره او عقلمنده جنۍ وي او هغه په خپله ټوله علاقه کې د خپل حسن او عقلمندۍ په وجه مشهوره وي او د هغه علاقې ټول خلک خپل ماشومان اسوا خواله د تعلیم او تربیت زده کولو دپاره رالیږي. د اسوا په وجه هغه ټوله علاقه کې خوشحالي راشي او د علاقې لوی او واړه ټول اسوا سره د زړه نه مینه کوي او د هغې د زړه نه عزت کوي. یوه ورځ چې بادشاه په خپل محل کې ناست وي نو د هغه نظر په شهزاده حمزه ولګي او بادشاه د هغه د واده باره کې سوچ شروع کړي او هغه کمرې ته ورشي په کومه کې چې هغه د قسمت کتاب پروت وي. بادشاه چې هغه کتاب ګوري نو په هغه کتاب کې لیکلی وي چې د امیر بادشاه د زوی حمزه سره چې بعد د کمې جنۍ واده کیږي نو هغه لویه شوې ده او د عبدالرحمن په کور کې اوسیږي. دې کتو سره د بادشاه لاسونه او خپې په رپېدو شي او هغه دا سوچ کوي چې دا جنۍ خو ما مړه کړې وه خو چې دا بیا څنګه ژوندۍ شوه. هغه دربار ته ورشي او خپل یو خاص کس له حکم ورکړي چې د عبدالرحمن کور ته ورشه. د هغه په کور کې چې کومه جنۍ ده ته هغه جنۍ مړه کړه. د بادشاه هغه خاص کس د عبدالرحمن د کور په تلاش کې وځي او اخر هغه جنۍ سره ملاو شي د کمې مرګ پسې چې هغه بادشاه لېږلی وي. هغه کس چې اسوا سره خبرې وکړي نو هغه ته پته ولګي چې اسوا یوه ډیره زیاته شریفه ایمانداره او عقلمنده جنۍ ده. په دې وجه د هغه په زړه کې رحم راشي او هغه اسوا ته وایي چې زه بادشاه ستا د قتل کولو دپاره رالیږلی یم خو تا سره د خبرو کولو نه پس زما اراده بدله شوه او زه تا مړول نه غواړم خو ته د دې ځای نه چېرته بل ځای ته ورشه او چاته هم د خپل ځان باره کې معلومات مه ورکوه. ګینې د بادشاه جاسوسان تا پسې لګېدلی دي او بادشاه تا قتلول غواړي. اوس وا چې د هغه کس خبرې واوري نو د هغه شکریا ادا کړي او کور ته لاړه شي او یو خط ولیکي چې زه په خپله مرضۍ د کور نه ځم او د هغه ځای نه یو ډیر ګران او په اوږد سفر روانه شي. عبدالرحمن او رضیه چې کور ته راشي او هغه خط وګوري نو ډیر زیات پریشانه شي او په ټول کلي کې د اسوا باره کې معلومات شروع کړي خو چاته هم د هغې باره کې معلومات نه وي. بل طرف ته چې موږ وګورو نو اسوا یو ښار ته رسېدلی وي هم په هغه ښار کې یو ډیر غټ خان اوسیږي کوم چې ډیر زیات مالداره نیک او رحمدله انسان وي. د هغه په زړه کې تکبر بالکل نه وي. هغه د غریبو خلکو ډیر زیات مدد کوي او همیشه د مظلومانو ملګری وي. اسوا د هغه خان کور ته ورشي. هغه خان په خپل محل کې په باغچه کې ناست وي نو اسوا سمدستي د هغه خواله ورشي او هغه ته وایي چې زه ډیره زیاته غریبه یم او ما ته د مدد ضرورت دی. خان خپلو نوکرانو ته حکم وکړي چې دې جنۍ له د خوراک دپاره هم څه ورکړئ او پیسې هم ورکړئ او اسوا ته وایي چې هره میاشت کې راځه او د دلته نه ځان له مفت راشن وړه. او اسوا خان ته وایي چې زه سوال نه کوم زه په خپل مهنت سره رزق ګټل غواړم. خان چې د اسوا دا خبره واوري نو حیران پاتې شي ولې چې د هغه په ژوند کې په اول ځل چا د مفت خوراک او پیسو په ځای د هغه نه کار غوښتی وي. خان د اسوا نه تپوس وکړي چې ته څه کار کولی شي. اسوا هغه ته وایي چې زه د کور کار کولی شم. خان اسوا لا په خپله باورچی خانه کې نوکري ورکړي. د اسوا په لاس کې یو عجیبه ذایقه وي. د هغې په راتلو سره د خان په کور کې خوشحالي او سکون راشي. د خان په کور کې ټول خلک اسوا سره ډیره زیاته مینه کوي او د هغې د زړه نه عزت کوي. یوه ورځ چې خان په خپل کور کې ناست وي نو هغه خپلو ټولو نوکرانو ته وایي چې سلطان عامر او د هغه زوی شهزاده حمزه را روان دی او په محل کې تیاری شروع کړي او اسوا ته هم حکم ورکړي چې ته به د سلطان عامر او شهزاده دپاره نوي او مزیدار خوراکونه تیاروي.
اوس وا چې د سلطان عامر نوم واوري نو ډیره زیاته ویریږي ولې چې هغه ته پته وي چې دا هم هغه بادشاه دی کوم چې ما قتلول غواړي اوس وا د الله نه دعاګانې غواړي چې اے الله تا زما حفاظت مخکې هم کړي او اوس هم زما حفاظت وکړي سر ورځې پس سلطان عامر او حمزه د خان کور ته راشي خان د سلطان ډیر غټ استقبال وکړي او د هغه لپاره مزیدار خوراکونه تیار کړي سر ورځې پس د سلطان عامر زوی حمزه یو نوکر نه تپوس وکړي چې ستاسو دا خوراکونه څوک تیاروي نوکر هغه ته وایي چې زموږ محل ته یو نوی نوکر راغلی ده او دا ټول خوراکونه هغه تیاروي حمزه چې دا خبره واوري نو هغه کچن ته ورشي او اوسوا ویني او اوسوا چې حمزه ویني نو هغه ډیره زیاته ویریږي خو حمزه هغه ته وایي چې ریګه ما زه خو صرف دی لیدولا راغلم چې ته دا دومره مزیدار او ذایقه‌دار خوراکونه څنګه تیاروي اوس وا چې دا خبره واوري نو ډیره زیاته خوشاله شي او د حمزه شکریا ادا کړي حمزه د هغې نه تپوس وکړي چې ته دلته د څومره وخت نه کار کوي چې په دې سره اوس وا هغه ته وایي چې زما د کار دلته لږ وخت وشو د دې نه پس حمزه د هغې نه تپوس وکړي چې ستا کور چرته دی اوس وا هغه ته وایي چې زما کور ډیر زیات لرې دی حمزه چې دا خبره واوري نو هغه ته پته ولګي چې اوس وا مسافره ده او د هغه اوس وا سره همدردي پیدا شي او هغه په مختلفو بهانو باورچی خانه ته زی راځي او اوس وا سره د خبرو کولو کوشش کوي اوس وا د حمزه د فلار عامر بادشاہ نه ډیره زیاته یریږي او حمزه سره خبرې کول نه غواړي خو هغه حمزه باورچی خانه ته دراتلونه منع کولې هم نشي او د حمزه نه هم ډیره متاثر وي ولې چې هغه ته پته وي چې هم د سره با زما واده کیږي بادشاہ چې هم وګوري چې زما زوی حمزه اوس وا سره د خبرو کولو کوشش کوي او د اوس وا د اخلاق او د هغې د عقلمندۍ باره کې ورته پته ولګي نو هغه هم په زړه کې دا اراده وکړي چې زه به د اوس وا نه یو امتحان اخلم که په هغې کې دا کامیاب شوه نو زه به د دې دواړو واده خوشحالۍ سره وکړم یوه ورځ چې اوس وا په باورچی خانه کې مصروفه وي نو د سلطان عامر نظر په هغې ولګي او هر کله چې شپه شي نو سلطان عامر اوس وا خپلې کمرې ته راوغواړي او هغه یو ځای ته بوځي او هغې ته وایي چې تا ته پته ده چې ما ستا په ماشوموالي کې ته اغوا کړی وي او سیند ته مې ګزار کړی وي چې ته مړه شي ولې چې ستا واده زما زوی حمزه سره لیکلی دی او بیا چې ته د 18 کالو شوې نو ما تا پسې خپل یو نوکر ترولېږو چې تا قتل کړي خو د هغې باوجود نن ته زما مخې ته ژوندی ولاړی اوس وا چې دا خبره واوري نو ډیره زیاته ویریږي او په جړا شي او بادشاہ ته وایي چې کچره الله زما او ستا د زوی حمزه واده لیکلی وي نو په دې کې نه زه څه کولی شم او نه ته څه کولی شي ولې چې قسمت الله نه بغیر څوک هم نشي بدلولی دې خبرې اورېدو سره بادشاہ د جیب نه یو ګوتمه راوالي او هغې ته وایي چې دا ستا د کویدنې ګوتمه دا زه د سیند ته غورځوم او کچرې ما دا ګوتمه ستا په لاس کې ولیده نو زه به پوهه شم چې واقع ده چې ته زما د زوی حمزه په قسمت کې او زه ستاسو قسمت نشم بدلولی او زه به په خوشحالۍ ستا او د حمزه واده وکړم بادشاہ هغه ګوتمه سیند ته وغورځوي او محل ته ورشي اوس وا ډیره زیاته پریشانه وي او یریږي خو هغه د خپل زړه راز چاته هم نشي ویلی او یوه ورځ چې اوس وا باورچی خانې ته ورشي نو دوه نوکران د خوراک دپاره میان راوړي نوکر اوس وا ته وایي چې د خان او سلطان عامر حکم دی چې دا میان په یوې نوې طریقې تیار کړی شي اوس وا د ډیرې پریشانۍ په حالت کې هغه میان راواخلي او د هغې د تیارولو انتظام کوي خو چې هر کله هغه یو میې وسري نو هغه څه ګوري چې په هغه میانو کې د یو میې په خېټه کې هم هغه ګوتمه د پرته ده اوس وا چې هغه ګوتمه ویني نو هغه خوشاله هم شي او حیرانه هم شي هغه میان تیار کړي او چې کله بادشاہ عامر خوراک ته کینی او هغه میان خوري نو په هغه د میانو ذایقه ډیره زیاته ښکلې ولګي چې په دې کې اوس وا هغه خواله راشي او په خاموشۍ سره هغه له هغه ګوتمه ورکړي بادشاہ چې هغه ګوتمه ویني او چیک کړي نو هغه حیران پاتې شي ولې چې دا هم هغه ګوتمه وي کومه چې بادشاہ په خپلو لاسو اوبو ته غورځولې وي بادشاہ خپل زوی حمزه ته اوس وا وښایي او هغه ته ووایي چې بچې دا جنۍ ستا قسمت دی او هغه ته ټوله کیسه بیان کړي چې څنګه ما دا جنۍ 2 ځله مړه کړه خو دا جنۍ بیا هم ژوندۍ ده
او د دې نه پس ما ستا د واده ګوتما اوبو ته وغورځوله خو هغه بیا هم د دې جنۍ لاس ولا راغله. حمزه بادشاه ته وایي چې دا جنۍ چې ما په اول ځل باورچی خانه کې ولیده نو زما هم خوښه شوې وه او زه هم صرف دې جنۍ سره واده کول غواړم. بادشاه د اوسوا مور او پلار ټول خلک راغوړي او د هغوی دواړو د واده فیصله وکړي او دغه شان د شهزاده حمزه او د اوسوا واده ډیر په دوم دام سره وشي. ګرانو کتونکو که چېرې ستاسو زموږ دا ویډیوګانې خوښیږي نو زموږ دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک او شیر کړئ چې زموږ را روانې ویډیوګانې تاسو ته په اسانه ملاویږي. شکریہ.